تازه خبر وزیرستان کې پر پاکستاني پوځیانو ځانمرګي برید شوی وي غزولي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ شمالي وزیرستان کې پر پاکستاني عسکرو ځانمرګي برید شوی دی خیبر پختونخوا په شمالي وزیرستان ضلع کې ځانمرګي حمله کوونکي د امنیتي عسکرو قافله په هدف کړي چې له امله یې پوځیان وژل شوي او 12 کسان زخمیان شوي دي د مقامي پولیس او د استخباراتي چارواکو په قول په زخمیانو کې 8 عسکر او 4 لاروي کسان شامل دي د شمالي وزیرستان میر علي سیمې پولیسو وویل په عسکرو ځانمرګي حمله په ایدک کې وشوه پولیسو وویل ځانمرګي حمله کوونکي چې په پښو و د امنیتي ځواکونو د قافلې سره نږدې د ځان پورې تړلي چاودېدونکي مواد خلاص کړ بلخوا د پاکستان پوځ او وسلوالو په شمال او جنوبي وزیرستانونو کې یو بل ته د مرشوب لیړولو دعوې کړي یو پوځي افسر چې له رسنیو سره د خبرو اجازه نه لرله مشال راډیو ته د نوم نه ښودلو په شرط وویل چې د مې پر 14مه د جنوبي وزیرستان په بوراون کې د ناقانونه تحریک طالبان پاکستان 15 او په شمالي وزیرستان کې یو مشکوک وسلوال وژلی خو د هغې ډلې مرکزي ویان محمد خراساني له مشال راډیو سره په خبرو کې د پوځ دعوې رد کړي دي هغه دعوه کړې ده چې په جنوبي وزیرستان کې و پوځیان وژلي دي تر دې مخکې د مې پر 14مه هم یو استخباراتي چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط مشال راډیو ته وویل د مې پر 8مه او 9مه د جنوبي وزیرستان په سره روغ تحصیل کې د عملیاتو پر مهال یو 10 مشکوک وسلوال وژلي دي د یادونې وړ ده چې وړمه ورځ تحریک جهاد وسلوال برید په پایله کې هم 14 پاکستاني پوځیان وژل شوي وو که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ